بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران دوستانو، د CSS کلاس ته مو هرکلی کوم. زموږ د هڅه او کوشش دا ده چې په پښتو ژبه باندې په هره برخه کې اکه ویب ډیزاین وي، نیټورکینګ وي، ګرافیک ډیزاین وي او نورې اړینې برخې وي، تاسو ته کورسونه جوړ کړو او په همدې برخه کې خپل ناچیزه خدمات چې دي هیوادوالو ته په مونږ ټولو پښتنو ته وړاندې کړو. نو هیله امید مو دا ده چې زموږ ویډیوګانې تر پای در سره وګورئ، ټول کورس در سره تعقیب کړئ او د دې په خوا کې چینل ملګرو سره شیر کړئ ویډیوګانې او چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر پای به ملتیا وکړئ. نو مخکې له دې چې په CSS کې عملي برخې ته راسو، لومړی CSS در پیژنم چې CSS یعنې څه کار کوي، موږ تاسو یې څنګه ګریډ کولی سو، د هغه څخه استفاده څنګه کولی سو او اړتیا یې څه ده په ویب ډیزاین کې. او واټ از CSS؟ CSS څه ته وایي؟ CSS د کاسکیډینګ سټایل شیټ لنډیز یا مخفف ده او هغه ژبه ده چې په واسطه یې HTML ډاکومنټ ته ډیزاین ورکوو. یا ویلی شو چې د ویب پاڼې د ډیزاین، رنګونو، فونټونو، سایز، لی آوټ او ښکلا لپاره کارول کیږي. موږ په HTML کې ویلي وو چې HTML د ویب سایټ سټرکچر جوړوي، جوړښت چې ده هغه تعینوي، مشخص کوي. او CSS بیا څه کار کوي؟ همدغه ویب سایټ چې HTML سټرکچر جوړ کړی، CSS ورته ډیزاین یا ښکلا ورکوي. نو که چېرته موږ تاسو CSS ونه کاروو، د HTML هغه جوړښت په ډېر ساده، غیر معیاري، غیر منظم او غیر مسلکي وي. نو کله چې یو ویب سایټ کاروونکي یوزر ته جالب کیږي، هغه ته د کارولو وړ ګرځي، هغه یې خوښوي، دا ټول د CSS تاثیر ده. ترڅنګ CSS ته اړتیا څه ده؟ موږ مخکې هم ویل که چیرې CSS ونه کارول شي، ویب پاڼه به ډېره ساده وي، غیر منظمه به وي او دې پخوا کې به غیر مسلکي ښکاري. نو اړتیا ده چې موږ تاسو CSS څخه استفاده وکړو ترڅو دغه منفي پوینټونه په مثبت پوینټونو باندې بدل سي. CSS څنګه کار کوي؟ CSS موږ سره درې برخې لري. یو سلیکټر ده، د دې پخوا کې پراپرټي او ویلیو. دغې پروسې ته ډیکلریشن هم وایي. سیده کله چې موږ مثال کلر ورته انتخابو، هغه ته بیا ریډ ویډیو سپارو، دا موږ سره ډیکلریشن ده. نو سلیکټر برخه ده موږ سره، پراپرټي برخه ده او ویلیو ده. سلیکټر مثال کوم ټاګ الیمنټ یا کوم برخې د HTML ته چې موږ ډیزاین ورکوو، مثال یو سرلیک ته زه ډیزاین ورکوم، H1 د ما سره غټ سرلیک ده، بیا راځم کارلی بریسز کالر یو پراپرټي اخلم، مثال دغه سرلیک ته زه رنګ ورکوم، کالر راخلم، کلر ما سره چې ده یو پراپرټي ده، او بیا دا کلر کې ورته ویلیو ورکوم چې کلر دې ما سره ریډ وي، دا ما سره ویلیو ده. او دغه پروسه چې د دې ته ډیکلریشن وایي او دا ما سره سلیکټر ده. راځو عملي یې ښیو. پاورپوینټ څخه وځم، راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته. په ویژوال سټوډیو کوډ کې زه یو نوی پروګرام ګریډ کوم. دې پروګرام ته زه نوم ورکوم چې CSS، دا انټر کوم، دې ځای څخه وځم، یو نوی فولډر جوړوم، موږ CSS کې کار کوو. سیده CSS کورس، دا انټر کوم او دې ته نوم ورکوم دې پروګرام ته چې البته که دلته راسم راځم دلته ډیسکټاپ ته او CSS کورس کې دې ته ایکسټنشن ورکوم چې HTML. سیده دا فایل ما ګریډ کړ. ترڅنګ راځم یو CSS فایل هم جوړوم، کنټرول N نوی فایل اخلم او دغه کنټرول S کوم، د style.css. دا ما د CSS لپاره ګریډ کړ او دا مې د HTML لپاره. زه راځم اوس لومړی یو HTML فایل اخلم او دې ته عنوان ورکوم چې لیکچر، او راځم باډي برخې ته. که زه دلته یو سرلیک واخلم، ورته وایم چې CSS کلاس، او بیا دلته راسم یو پاراګراف واخلم او دې پاراګراف کې ورته ولیکم چې
دا ما سره یو HTML فایل څه زه غواړم دې پاراګراف او دې سرلیک ته څه وکړم یو ډیزاین ورکړم ډیزاین موږ په څه کې ورکوو په CSS کې که زه راشم دا سیو کړم کنټرول S لیکم او راسم دلته دغه خلاص کړم دا ما سره یو ساده لیکنه ده سیده که نه غیر منظمه ساده غیر مسلکي دې لپاره چې هیډر هم ما سره معلومي او پاراګراف ته مې هم یو ډیزاین ورکړی زه راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته CSS برخې ته راځم په CSS کې موږ ویلي چې دلته موږ سره څو برخې وي ګورئ دلته موږ ویلې 3 برخې لري سلیکټر پراپرټي او ویډیو دا په څه معنا باندې که زه راسم دلته لومړی غواړم چې د باډي برخه نه ده دغه باډي برخه ده سپینه چې ده دې برخې ته یو رنګ ورکړم یو ډیزاین ورکړم زه راځم ورته لیکم چې باډي دا باډي ما سره چې څو سلیکټر څه او کارلی بریسز دلته ورته لیکم چې کالر دا کالر ما سره چې څه دا ما سره پراپرټیز والا او د دې پخوا کالر ورته وټاکم مثال ورته لیکم چې کلر دې ما سره داسې وي دا ما سره ویډیو سوه او دغه پروسه چې په دې کارلی بریسز کې ترسره دې ته څه وایي ډیکلریشن وایي نو ما باډي برخې ته یو رنګ ورکړ یو ډیزاین مې ورته ورکړ ترڅنګ راځم یو انټر اخلم او په دې برخه کې زه څه کوم راځم H1 ته کولی شي دلته انټر هم وکاروئ سیده مثال راځم دلته او رسم فرق نه کوي کولی شي انټر یې وکاروئ انټر څخه استفاده وکړئ تر څو دا کوډ مو لږ منظم ښکاره شي که همداسې په یو سطر کې راولو نو بیا غیر مسلکي ښکاري انټر ورکوم راځم بله برخه موږ سره په ویب سایټ کې چې وله هغه HTML کوډ کې البته هغه موږ سره باډي برخه H1 برخه ده که غواړم چې H1 برخې ته سټایل ورکړم یو ډیزاین ورکړم راځم سټایل ته H1 دا ما سره سلیکټر ده او راځم کارلی بریسز دلته ورته څه کوم زه پراپرټي او ویډیو انتخابوم مثال کالر ورکوم چې بلو ترڅنګ راځم ورته لیکم چې ټیکسټ الاین دی په سنټر کې او د دې په خوا کې ورته لیکم چې بارډر دا دې ما سره وي 2px ډیشډ ګرین او که د باډي برخې ته راسم دلته ورته بیکګراوند کلر هم وکړم دا کلر ایسته کړم دلته ورته بیکګراوند کلر انتخاب کړم همدې شکل باندې او فانټ فامیلی ورته انتخاب کړم چې ایریال ګورئ دا ما سره سلیکټر شو دا ما سره پراپرټیز والا او دا ما سره ویډیو ده ترڅنګ فانټ فامیلی ما سره پراپرټي ده او ایریال چې ما ورته انتخاب کړي دا ما سره یو قیمت ده یو ویډیو ده د دې په خوا کې H1 ما سره سلیکټر ده صحیح ده او دغه ما سره کالر پراپرټي ده بلو چې ده دا یو ویډیو ده ترڅنګ ټیکسټ الاین ما سره یو پراپرټي ده بارډر ما سره پراپرټي ده او دا قیمتونه یې ویډیو دي ترڅنګ ما یو پاراګراف هم اخیستی پاراګراف اخلم پی او بیا راځم کارلی بریسز دلته څه کوم دلته یو کلر انتخابوم مثال کلر ورکوم چې یو هیکزاډیسمل کلر ورکوم او ترڅنګ راځم دلته ورته فونټ سایز ټاکم چې دا دې ما سره وي چې شی 18 یا 19 px مشکل نشته نو زموږ هدف څه موږ هدف دا و چې CSS زموږ ویب سایټ ته یا کوډ ته چې کوي سټایل یا ډیزاین ورکوي په دې شکل باندې چې په دې کې موږ سره 3 برخې وي چې سلیکټر ده او د دې په خوا کې پراپرټي او پراپرټي ته بیا موږ تاسو یو ویلیو ټاکو لکه H1 موږ سره سلیکټر ده باډي سلیکټر ده او پاراګراف سلیکټر ده د دې په خوا کې کالر فونټ فامیلی فونټ سایز دا موږ سره پراپرټي دي او بلو سنټر دغه چې د موږ سره قیمتونه چې موږ تاسو ورته سپارلي دي اوس که زه دا سیو کړم او راشم پروګرام رن کړم ریلوډ یې کړم البته دا خو موږ سره چې ده دلته باید څه وکړو یو لینک وکاروو که نه موږ ایکسټرنل CSS کارولی تاسو دلته ورته لیکو چې لینک او پریل کې ورته لیکو چې
سټایل شیټ بیا راځو دلته په ایچ ریپ کې ورته لیکو چې سټایل ډاټ سی اس اس دا کلوز کوم کنټرول اس کوم اوس که راشم دا ریلوډ کړمه ګورئ ما سره هغه سټایل چې ده په ایچ ټي ایم ایل کوډ باندې اپلای سو زما هغه ویب سایټ ته یې لږ ښکلا ور وبښله که زه راسم دلته پاراګراف ته او دلته ورته ولیکمه چې ټکسټ الاین سنټر او فونټ وایټ بولډ کنټرول ایس کما راشم براوزر ته ما سره بولډز او سنټر ته راغله